نسبت دا نسبت تے چی پیدا درکی. انس رضی اللہ تعالی عنہ وفات کی چی وفات کی دونو صحابو توی وی تاسو چی کس وفات شی نو تاسو ولد سجدی پا زیونو اتر لگوی وی آو وی مالا با نلگوی خواه مالا با اتر نلگوی خوشبوی با نلگوی وی تالا بس لگو وی ما چی دا چا خدمت کرے دے لس کالا زنبی علیہ السلام پسی گرزیدلے یم ما لس کالا پیغمبر پسی پیزار گرزولے دے زنبی علیہ السلام سر ډیر نزدی پاتی شوی یم نو چی زمڑ شما کفن کی میں کی دی ما زان لدہ امام الانبیاء دا وجود خولا سنبال کردی دا غمی یخی اگا خولا براوالی او مالا باید سجدو پا زیونو ولگوی بیا میں اللہ تا وصفارے خواہ نسبت سسیز دے نسبت سسیز دے کہ نسبت سسیز نوے صحابو بخولا نسنبالا ولا خواہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی نبی علیہ السلام تب ما قتل چه فلقین بی اوی حدیثی بی شف کرل حدیثی بی پری وجود باندی دیسی راخ کل پکتا وی چه کل دیر بیمار شو بی فلقین نشو ویلے نو ما تب وی پا میو وایا نو وی ما با فلقین اوی خودیسی بی می نشف کول چه شف چه فلقین بمی اوی نو دا نبی علیہ السلام لاسون بمی روار زما بی شف ابیا من پیتی سیو مگل منگوی بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ تا پا دی خپلو لاسونو ولی نشف کول چی پا امام الانبیاء پا لاسونو دی شف کول وی زما دا لاسونو نا دا پیغمبر لاسونو دیر غورو خوا نو دم با اخبال کو شف کول بای دا امام الانبیاء پا لاسونو بانی نسبت سسیز دے خوا تبرک بی آثار صالحین دا سسیز دے خوا دا بخیرت تب سوڑم غواری خوا یو نسبت بم پکاری ورے خوا تو ویسے نسبت نمانما زوام وی منا وی نئی منما وام صحبت امنا وی نئی منما وام دا نیکانو صحبت سسیز دے دے کے ناست سسیز دے وی نئی منما زورتام نئی منی وی نا وام اگورا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سمر روایات تی نقل شوی روایات تی ندیر کم نقل شوی دی فقہا و صحابو کی بینم انوینی خد ابو بکر صدیق روایات کم دی روایات دا ابو حریرن دا دن دیر دی خواہ فقہاو کی نمم نشتا فقہاو صحابو کی روایاتم کم نقل لی خود صحبت دا امام الانبیاء دیرو نو نبی علیہ السلام ورطوئی صحبت کم زیتا ورسول ابو بکر صدیقہ روایات کم دی فقہاو کی دی نم نشتا خود جنت پٹولو انبیاء حرام دے چی سو پوری زنعمت لے او چی زلار شما او بیا ٹول پیغمبران جنت تلار شی ابو بکر صدیقہ چی کل امتیان جنت تزی نو پٹول بنی آدم کے با پٹول امتیانو کے با رنبے پا جنت کے قدم ابو بکر صدیق دی رضی اللہ تعالی افضل البشر بعد الانبیاء ابو بکر صدیق رضی اللہ دا صحبت رسولے دے دا امام الانبیاء مجلس رسولے دے دا امام الانبیاء ملگرتیا رسولے دے صحبت ملگرتیا دا دیر لوی سیز دے گورے دا دیر لوی سیز دے خواہ صحبت دیر قیمتی سیز دے خواہ دا نیکانو دا صلحاو دا علماء صحبت ترازی خواہ دا صحبت اختیار ہوئی دا دیر فائدہ درگ نبی علیہ السلام نیورس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوسو کو خکل دور و خکلی تپوسو نبائی کون دا دنیا سر داغی کار نونو ورطوی دا اللہ حبیبہ جنت تا چی خلق سینو پا مخصوص دروازو بزی کنا چا روچی ڈیری ہے با خدای پر ریان دروازہ دند کی چی بیاڑو تگے کی گی نا نوی دیسی کس پا پکی چی پا ہر دروازہ بطلیش ہر دروازہ چی دا جنت پا کم دروازہ زینو زیبا وی دیسی کس پا پکی نبی علیہ السلام ورطوی وَأَرْجُ أَن تَكُونَ مِنْهُمْ زما امید دادے چی تا پا دق خلقو کی چی پا ہر دروازہ و جنت تزیخا حغت تی ابو بکر صدیقہ چی تو ورن نوزی جنت تا چی کل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جنت تا نوزی
د جنت ټولې دروازې به استقبال کوي، مرحبا مرحبا مرحبا، په خیر علی په خیر علی. د جنت دروازې به د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه استقبال کوي. دا په نبی علیہ السلام مینو ښه، نبی علیہ السلام سره مینه او محبتو ډیر نږدې تعلق د امام الانبیا سره تیر کړی. نبی علیہ السلام ته وی درې خبرې مې ډېرې خوښې دي. وی کمې وی تا ته کتل او په تا مال لګول او چې زما لور بیبي عایشه ستا په نکاح کې ده، بس تا درې خبرې ډېر خوند. په ټوله دنیا کې مې دا درې خبرې ډېرې خوښې دي، بس چې تا ته ګورم او په تا باندې دا مال لګوم او چې رایاد مې شي چې بیبي عایشه زما لور ده او د امام الانبیا په نکاح کې ده. وی دا درې خبرې مې ډېرې خوښې دي. نبی علیہ السلام سره غاری سور تلاړو، غاری سور تلاړ ملګرتیا نبی علیہ السلام سره غاری سور کې کوي. ډېره نازکه ملګرتیا ده چې مشرکین داسې ګرځېدل، د غاری سور داسې دی لګې، دا داسې لږ سنزن غونته دی. چې مشرکین داسې روانو نو دوی خپې ولیدلې، نو نبی علیہ السلام ته ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وی کو دی خپلو خپو ته وکتل نو ما ته به ویني ګورې، دومره نازک ټیم دی چې دشمن راغلی دی د غار په خوله کې ګرځي او دی خپې اینی. نو وی که دی خپلو خپو ته وکتل نو ما ته خو به ویني. نبی علیہ السلام ورته ابوبکر صدیقه ما ته خو یوازې نه یو که نه، ستا څه ګمان دی په هغې دوو کسانو الله ثالثهما چې دریم رب العالمین دی، ما تا دویو خو دریم رب العالمین دی. بی فکره شه چې ملګرتیا یې وکړله د غار سور. ما تاسو ته وی روایات کم نقل دي خو په غار کې ملګری و که نه. نو چې د غار ملګرتیا ختمه شوه، نبی علیہ السلام ورته وی انت صاحبی فی الغار، ته زما ملګری دی په غار کې، نو وصاحبی علی الحوض، په حوض کوثر به مې ملګری ښه. دلته د صغار ملګرتیا کوي، میدان محشر کې به د حوض کوثر ملګری ښه. نبی علیہ السلام ورته ابوبکر صدیقه رضی الله تعالی تا سره صادر نو؟ وی وو، وی هغه مې خس خس کړی دی او دی غار کې مې پې سوړي بندي کړي دي. نبی علیہ السلام ورته وی ښه چې د غار نه راوتل نو دعا یې وکړله، وی اللهم اجعل ابا بکر معی فی درجتی یوم القیامه، یا الله ابوبکر صدیق زما سره وګرځوه زما په درجه کې په ورځ د قیامت. یا الله ما سره ملګری که، ما سره ملګری که. دی د نبی علیہ السلام سره مینه وه ښه، محبت یې الله کوم ځای ته ورسو. ځوانانو عوامو ورونو مینه وکئ خو د امام الانبیا سره یې وکئ ښه. زوامه میدان محشر کې به نبی علیہ السلام ولاړي، یو لویه ډله به پسې د حافظانو وروستو روانې، لوی جماعت ښه. حافظان به ټول په نبی علیہ السلام پسې رواني په میدان محشر کې. وایي دا ولې؟ دا ځکه که نه چې په نورو امتونو کې خو د آسماني کتاب حافظان وونه، نو دا د نبی علیہ السلام خصوصیت دی، نو دا لویه نښه ده ښه چې د حافظانو یو لوی جماعت په امام الانبیا پسې شاته رواني.